امام قرطبی رحمه الله لیکي یو نیک بادشاہ تیر شوی دی امیر المؤمنین مامون الرشید دا هغه نیک بادشاہ مامون الرشید هغه دا عادتو چې د مامون الرشید په دربار کې به په کال کې یو ځل مجلس کېدل او دی مجلس ته به هر سړی ته دراتلو اجازت کاغه د هر مذهب سره تعلق خو د بادشاہ دربار ته براتلله او نوبت به ورکول کېدله او هر چا به په خپل نوبت باندې هغه خپل بیان او وضاحت د بادشاہ په دربار کې کول یو ځل یو سړی د بادشاہ دربار ته راغی د شکل او د صورت په اعتبار باندې ډېر هوښیار سړی معلومېدله چې دا عقلمن او پوه سړی دی چې کله خبرې شروع کړي نو خبرې هم ډېر د هوښیارانو د عاقلانو بادشاہ دا سړی خوښ شو چې دا خو ډېر عاقل او هوښیار سړی دی چې کله دا مجلس ختم شو هغې نه وروسته بادشاہ دا کس راوغوښته وی دلته راشه چې راغی سړی د خبرو نه معلومیږي بادشاہ ورته وایي چې ته اسرائیلي یې ته یهودي یې هغه ویلې هو زه اسرائیلي یم بادشاہ ورته دعوت ورکو وی که ته مسلمان شوې ایمان دې راوړ موږ به ستا ډېر قدر وکړو تا سره به احسان وکړو ستا به ډېر احترام وکړو ایمان راوړه مسلمان شه هغه یهودي بادشاہ ته وایي وی بادشاہ زه د خپله د پلار او د نیکو دین پرېښودو ته تیار نه یم د پلار او د نیکه دین نه پرېږدم بادشاہ دعوت ورکړه سړي ونه منه خبره ختمه شوه سړی لاړ را روان کال بیا د بادشاہ په دربار کې مجلس جوړ شو هماغه سړی چې بادشاہ ورته دعوت ورکړی هغه سړی راغی چې کله نوبت ورته میلاو شو په اسلامی فقه باندې اسلامی تعلیماتو باندې بهترین بیان وکړ داسې معلومېدله چې سړی مسلمان شوی دی چې کله مجلس ختم شو بادشاہ بیا راوغوښته ورته وایي ته هغه سړی چې پروسه کال مې تا ته دعوت درکړی او تا ایمان نو راوړی خو اوس داسې معلومیږي چې ته مسلمان شوی ایمان دې راوړی دی هغې ویلې هاو زه هغه سړی یم چې تا دعوت راکړی و هلته مې ایمان نو راوړی خو اوس مې ایمان راوړی دی بادشاہ ورته وایي دا راته ووایه چې ما دعوت درکه تا ایمان را نه وړ نو دا ایمان دې ولې راوړی دی ولې مسلمان شوی هغه ورته بادشاہ زه چې ستا د دربار نه لاړم ځان سره مې دا سوچ وکړو چې ریشه د موجوده مذهبونو د موجوده کتابونو آسماني و د دې تحقیق شروع کا چې دا کوم یو په حق دی اسلام په حق دی که یهودیت په حق دی که نصرانیت په حق دی قرآن کریم په حق دی که تورات په حق دی که انجیل په حق دی د دې تحقیق می شروع او د دې تحقیق می په دې اندازه وکړو چې زه کاتب یم زه خوشنویس انسان یم ما ته لیکایي بهترین انداز کې راځي او زه چې کوم شی ولیکم نو خلک رانه ډېر په ښه قیامت او ډېر په مینه او محبت باندې اخلي نو ما داسې وکړ چې د قرآن کریم مې 3 نسخې ولیکلې بهترین خط کتابت باندې مې ولیکلې او د قرآن کریم 3 واړه نسخو کې مې د ځانه پکې زیاتې کمې وکړ څه څیزونه مې پکې زیات کړو څه مې پکې کم کړو دا 3 واړه نسخې دا مې د یهودیانو عبادت خانو ته ویوړې یهودیانو رانه ډېر په مینه او محبت او په ښه قیامت باندې واغوستلې خو یهودیان په دې باندې پوه نه شو چې دې کې زیاتې کمې شوې بیا مې د انجیل 3 نسخې ولیکلې هغې کې مې د ځانه پکې زیاتې کمې وکړه څه څیزونه مې پکې زیات کړو څه مې کم کړو دا مې د نصاراو عبادت خانو ته ویوړې نصرانیان هم رانه ډېر په مینه باندې واغوستلې هغې هم په دې پوه نه شو چې دې کې زیاتې کمې شوې او بیا مې د قرآن کریم 3 نسخې ولیکلې هغه 3 نسخو کې مې د ځانه زیاتې کمې وکړه څه څیزونه مې پکې زیات کړو څه مې کم کړو امې د مسلمانانو عبادت خانو ته ویوړې مسلمانانو رانه اول ډېر په مینه باندې واغوستلې خو وروسته دا 3 واړه نسخې ما ته واپس کړې
او ما ته ویل چې دې کې تا زیاتې کمې کړې دي دا هغه اصلي قرآن کریم نه دی دې کې دې زیاتې کمې کړې دا موږ نه اخلو درې والا نسخې راته واپس کړې وې د دې نه ما ته دا سبق حاصل شو چې اسلام په حق دی او د الله کتاب دا قرآن کریم په حق دی ځکه دې کې څوک زیاتې کمې نشي کولی وې د دې قرآن پاک د وجې نه مسلمان شوم ایمان مې راوړ دا د الله هغه مقدس کتاب دی د دې راوی یحیی ابن اکتم رحمه الله دی هغه وایي چې زه په دې کال باندې حج ته لاړم او هلته د یو لوی محدث یو لوی عالم یو لوی فقی د سفیان ابن عینه رحم الله سره زما ملاقات شو وی هغه ته مې دا واقعه ذکر کړه وی سفیان ابن عینه رحم الله راته او فرمایل باید چې امدسي شوي وي وی ځکه چې د دې تصدیق په قرآن پاک کې موجود دی ما ورته حضرت د قرآن پاک په کوم ځای کې د دې تصدیق موجود دی وی هغې راته ویل وګوره قرآن کریم کې الله د مخکینی کتابونو ذکر کړی د تورات انجیل او د زبور د هغې د حفاظت ذمواري الله خپل قومونو ته سپارلې وه هغه قومونو نه دا درخواست شوی چې تاسو به تورات انجیل حفاظت کوئ قرآن کریم کې الله تبارک و تعالی فرمایي بما استحفظوا من کتاب الله چې د تورات او د انجیل د هغې حفاظت ذمواري الله د یهودو نصاراو نه اخیستې وه خو یهودو نصاراو د تورات او د انجیل حفاظت ونه که هغې کې زیاتې کمې وکړه هغې کې تحریف وشو او قرآن کریم د حفاظت ذمواري الله تبارک و تعالی په خپله اخیستې ده چې انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون بېشکه ما قرآن پاک نازل کړی زه د قرآن کریم حفاظت کوونکی یم الله تبارک و تعالی چې د کوم شي حفاظت وکړي هغې کې څوک زیاتې کمې نشي کولی نو ځکه قرآن کریم کې زیاتې کمې تر قیامته پورې څوک کولی نشي